Nope. Назад сюда хоть ча. Пока, Мхана. تنزريا تا خودي غركا دا تنه كاميرا نازل شوي ظالما تا همن تباكو و غسوده سمران لاړي يارو دې سودېس د وجه او قابو ما تاسو پیس بي کړی وي دا سودېس دې مال خو دې په ګوت راکی د دنه وزرا سرمنو باسه نوپ يارو چې دا شیطان د کاميرا نازل شو یارا یو نه خو دې مسلمانه تا هو غټه شوړه پیدا کړی دا راوړه کنه وسل لو پېتې چې دا چیرې بیرې پیو کو علم بسره اوسې دا علم بسده موږ وایو کو یو پټ سوې مور سره نور پیدا کو چې ټوله ول پیراولو استاد له مزي غواړي یارا کار روزګار خو څه نکې ته دا دومره پیسې نه کم دې مرا پیدا کړې سپا سپا را تا وایا چې دا چا خو دې جم نه دی والي چې دې سا ولې زستا په شان دې سو چې دخل کو نه بجيبونه واخمه لارا من موږ ته چا سپټ کړی تا ته خو زاسې غل غل کارم سدیسا وای چې په خور دی لوی شي نو غاخې مګورا تا ته خو چې مکمل اویږي نو ته زما په جیب سره دکې نور خلک ولا پرې دا لارا ستا د دې خبر دا واجب یو ورځ ته دا کوم پرې دم نو سدیسا زمونږ دومره قسمت چیرته دی چې تا نه خو دې اخلاص کی تزان بد کو خو بچے نن بران ازان پر سخلا سے میتلا جسنگ لرنا بل روز بچے ہوما نن بم درنا شان تے بچے ما او اے ستا بدی کمزور وجود کی دم ردم نشتا چ مارا لاند کی دیسا بل روز دیس ر زن ہوما نت تے ز کو تختی دی خو بچے نن ور سر داز مارے دے دن بسنگ تختی الا کا مخرا نشی گنیس بارا وین دسان خراب کی الا دتا تیری اول خپل شکل تو گورا تب من تسوی یا الله تم غیبی امدادو کی او دا دیزا ناورو نمی بچ کی علا تا دا ظالم بچی خوب بزه جم شول علا کنا شیخ ما دا دیر دا کار شیخ کاری با دی خوب بزه دا طول دنیا بزه جم کم نوپ بچو استاسو زخیالو چی منگ با سودیس وخو سودیس لا چاوالی ده چی تاسو بی وخی سنگ دا بزه جم کلی خوز دا خزی جمو سی چی دا کلی وگی سپیراشی او توتی و توتیم کی دا شه دې کټ ته کوم ځای نه رالی او خو دې خبر شه دا څه شه دې
سودیسا خدای خبر شه چې پرون دې راسه کومه لوبه کړې وه چې موږ په ځان پوه نه شو او تا رانه خپې ویستې. خو بچې که نن راسره هر څوک یې خو ځان به رانه خلاص نه کړي. بچو داسې ځوان لا نه دی پیدا چې هغه سودیس ته څه ووایي. سودیسا دا خو به اوس تا ته پته ولګي چې موږ در باندې دا سر خپې یو کړو. زه یې ځم ستاسو زور ګورم تاسو ماله ګوتې راوړئ. خدای خبر شه چې په دې سر خو یې څه تندر راپرېوتو چې کار پرېښودو. سودیسا د دې شي نه خو نه شوه. خو که نن دې به د خپلو خپو ځان بچ نه کړو نو دوی به در سره هغه عمل وکړي چې بیا به چېرته مو نه ګرځي. No, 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 no,